أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو او زړه ته نږدې شاګردانو زموږ استاسې د درس نننۍ موضوع اول د external ear یو څه برخې پاتې وي او ورپسې بیا د middle ear شروع کول او هغه ویل دي external ear کې موږ او تاسې پنا یا ریکل ویلی وو اوس external acoustic meatus یا external acoustic canal یا په ساده اصطلاح د غوږ بیروني سورې دغه موږ وایو کانال چې دا یو کانال دی چې د کانکا څخه د اواز موجي ټمپانیک ممبران ته انتقالوي یعنی د غوږ د پنا برخ کې چې کوم اوازونو موجي راټولیږي دا راخلي او ټمپانیک ممبران یا د غوږ پرده دې ته انتقالوي دا کانال چې دی بیرونی برخه چې څومره ده دا میډیل طرف ته او بیا ورپسې چې ځي قدام یا انټیریر او سوپیریر طرف ته بیا میډل برخه چې ده میډیل طرف ته یا انسی طرف ته او خلف او بیا علوي طرف ته او بالاخره داخلي برخه انسی قدام او سفلي خواته دا داسې یو سیر غوندې یو معوج سیر دی یعنې داسې سیر نه دی چې سیده سیر دی یعنی اول انسی خواته راځي بیا قدام او علوي خواته لږ راځي بیا انسی خواته لږ ځي بیا خلف او علوي خواته ځي او بیا بیرته داخلي برخه انسی قدام ته او بیا بیرته سفلي ته یعنې داسې یو معوج سیر دی خو دا د سیر سیدهوالی یا مستقیموالی هغه وخت راځي چې کله د غوږ د پنا برخه یا ریکل برخه لږ پورته خواته کش لږ پورته خواته چې کش کړي او لږ وحشي طرف ته کړي نو د غوږ دا کانال یو څه اندازه مستقیم کیږي دا کانال ټول 40 ملي متره اوږدوالی لري چې 2/3 برخه یې هډوکنۍ ده یا بوني او 1/3 برخه چې 8 ملي متره کیږي دا یې دې وحشي طرف ته دا یې کارټلیجنس یا غضروفي ده او د دې دغه ټمپانیک ممبران چې دی دا ورکې په مایل شکل باندې پروت دی نو څنګه چې په مایل شکل پروت دی نو دا کوم جداري چې مخې ته دی دا اوږد او کوم چې پوسټیریور خاص دی دا لنډ دی که چېرته د دې څخه یو مقطع واخیستل شي نو دا په بیضوي شکل باندې دا مقطع معلومیږي په شکل کې به درته وروسته وښیم خو دومره اوس تاسو زده کړئ چې د دې دا هډوکې برخه چې ده دا د ټمپورل بون د ټمپانیک پلیټ د دې په واسطه باندې جوړه شوې ده ټمپانیک پلیټ دا چې قطع کې سی شیپ دی او کومه چې دا سی شیپ کې ګورئ دا برخه چې ده دا پوسټیریر برخه دا یې خالي پاتې ده نو دا د ټمپورل بون د سکوینس برخې په واسطه باندې ډکه شوې ده کومې چې دا لیټرل برخه ده یا کارټلیجنس پارټ دا هم سی شیپ ده په کراس سیکشن کې چې بیا د دې پوسټیریر ایډ چې دا پوسټیریر برخه چې ده دا بیا د فایبرس ټیشو په واسطه باندې پوښل شوې دا ډکه شوې ده دواړه د پوستکي په واسطه باندې پوښل شوي دي چې په دې پوستکي کې د دهنیه غدوات یا سیبشیس ګلنډ یا د غوړو غدوات او د ویکس ګلنډ یا د ویکس افرازون کې یا سیرمینس ګلنډ دا پکې موجود دي د شکل ته اوس که تاسو وګورئ دا د غوږ خارجي ریکل ده یو لږ داسې راغلی بیا پورته تللی دی بیا بېرته داسې لږ دا شاته شوی دی دا یې لږ مخکې واقع دی دا یې لږ شاته واقع دی داسې مایل ټمپانیک ممبران واقع نو ځکه چې سیده نه دی خو چېرې دا داسې کش کړو پورته خواته وحشي خواته بیا سیده کېږي که چېرته یې د بلډ سپلای ته وګورو هغه برخه چې خارجي ده یا ایکسټرنل پارټ طرف ته ده
یعنی موږ کارټیزینس خواته ډېر ځو دا د سپرفیشل ټمپورل آرټري او پوسټیر اریکولر آرټري په واسطه باندې کوم چې داخلي ده دا بیا د ډیپ اریکولر آرټري چې دا ډیپ اریکولر خپله د مکسیلري آرټري باندې lymph drainage د pre-auricular, post-auricular او superficial cervical lymph nodes وبخیل تویسل ذکر شوی خو lymph nodes کې څنګه کېږي تخلیه کېږي د دې نرو سپلای چې دی کانټیریر هاف سکن یې وګورو یا قدامي نیمایي دا د اریکولو ټمپورل نرف او په پوسټیر هاف یې وګورو دا د اریکولر برانچ د ویګس د دې په واسطه باندې داسې یعنې که تاسو دلته وګورئ دا اولې دا وینې یا بلډ سپلای وګورئ دا سپرفیشل ټمپورل آرټري دی د دې نه پرانیستلی بل مګزیلري آرټري دی چې د دې نه ډیپ اریکولر آرټري دا ورځي د دې په اروا کې رول لري او لیمف نوډونه کې چې تاسو وګورئ superficial superior deep cervical inferior deep cervical دلته superficial دلته موږ تاسو ویلي ګورئ چې pre auricular post auricular superficial cervical دلته خو په دې شکل کې دلته پری اریکولر دا ده او سپرفیشل سروایکل دلته دی چې دا سپرفیشل سروایکل دا پوسټیر او انټیر دا ډول واخی دلته که وخت ته وګورئ تاسو د نرف سپلای ته وبخئ نرف سپلای ته که تاسو وګورئ اریکولر ټمپورلر او ویګس اریکولر برانچ نو دوه اندازه دي د دې تاسو د اریکولر برانچ اف ویګس دا ده او بل پوسټیر اریکولر برانچ اف فیشنل دا دواړه چې د مین هغه برانچونه دي چې د ایرواس نه دا تاسو کړی اوس به موږ راشو میډل ایر ته میډل ایر ته ټمپانیک کیویټي یا ټمپانم دا ویل کېږي د ټمپورل هډوکي په پیټرس پارټ کې موجود دي چې د دواړو یعنې د ایکسټرنل ایر او د انټرنل ایر د خارجي غوږ او د داخلي غوږ په منځ کې منځنی غوږ شامل دی که چېرته شکل ته وګورو داسې شکل لري لکه مکعب شکل باندې چې شپږ دیواله لري او میډیل او لیټر والي چې بیا دي دا د سره کانکیو شوي دي یو طرف نه هم کانکیو دي بل طرف نه هم کانکیو دي دا میډل دوه برخې لري یوې حقیقي کیویټي ده او بلې اپیټمپانیک ریسس یا کړکۍ ده دا حقیقي کیویټي ده دا د ټمپانیک ممبران مخامخ یا اپوزیټ ته واقع ده مقابل ته او اپیټمپانیک ریسس چې دی دا بیا پورته واقع دی د ټمپانیک ممبران څخه لږ پورته دلته که تاسو اوس وګورئ دا پنا شوه د ایکسټرنل ایر شو دا ممبران شو ټمپانیک ممبران شو د دې نور څه ګورئ مقابل کې چې کوم پرته دا میډل ایر دی پراپر میډل ایر او کوم چې پورته کې دا ریسس دی ایپی ټمپانیک د ټمپانیک د پاسه ریسس دی دا چې به خلف ته تللی دی دلته د اډیټس په واسطه باندې د انټرم سره وصل شوی دی دلته بیا د انټرم برخه ده وروسته په شکل کې وایو دغه غوږ چې دی قدام کې چې دی د اډیټري ټیوب په واسطه باندې یا د سټیچن ټیوب په واسطه باندې وصل دی د نزوفیرنکس سره که تاسو دا وګورئ دا ټیوب دی دا د نزوفیرنکس سره وصل دی او بل چې دی په پوسټیرر کې چې دی په پوسټیرر کې دا د مسټاید انټرم سره د اډیټس په واسطه باندې دلته وروسته بیا وایو د دې په خلف برخه کې یعنی ګورئ دا خو مقطع ده د دې خلف چې دی اخوا دی خلف برخه چې ده دا د مسټاید دا د اډیټس په واسطه باندې د مسټاید ایر سیلز یا مسټاید انټرم چلته دی هغې سره وصل دی په دې منځ کې نو څو شیان دي یو ایر آسیکلز دي یا هډوکي د غوږ هډوکي انکس ملیس سټیپس وروسته بیا وایو چې کش سندان او رکاب بل لیګامنټونه دي بل دوه عضلات دي چې ټمپانیس ټپیټس مثلا شریان دی ورید دی او اعصاب دي دا شیان په دې کې څنګه دي دا کې موجود دي وروسته بیا په تفصیل سره دا هر څه وایو یعنې که موږ وګورو دا لیګامنټونه دي دا ټمپورټینس ټمپاني عضله شوه سټپیډس عضله شوه دا وګورئ میریس او انکس او سټیپس دا وګورئ رکاب سندان چکش میلیس چکش انکس سندان او دا رکاب دا درې واړه په دې کې موجود دي
دا بارډرونه که چېرته موږ په تفصیل سره وایو دا خو بیا ډېر تخصصي راځي او جګلوډ راځي، خو اوس به موږ صرف عمومي خبرې پکې وکړو. د دې روف یا چت چې دی دا د ټیګمنټ ټیمپاني په واسطه باندې چې دا ټیګمنټ ټیمپاني خپله میډل کرانیل فوسا د دې څخه جدا کوي او لاندې چې دی دا د جګولر وال عمل کېږي، دا د هغه هډوکینۍ ساختمان یا نرۍ هډوکینۍ پاڼې په واسطه باندې چې میډل یې د انټرنل جګولر وین او بلب څخه جدا کړی، د انټرنل جګولر وین یو برخه د بلب د دې څخه یې جدا کړې ده. انټیریر وال ته یې کیراټیډ وال ویل کېږي. د دې پورته برخه کې یو سوری دی ټینسر ټیمپاني او لاندې یو بل سوری دی اډیټري ټیوب لپاره. او که چېرته انفیریر ته لاړ شي دلته یو بله نرۍ ورقه د هډوکي ده چې دا د کیراټ کانال پوسټیریر وال جوړ کړی دی او دا بیا د کورټیکو ټیمپانیک نرو او د انټرنل کیراټارټري دپاره سوري لري. دغه بونی پارټ چې دی که نه دا د ټینسر ټیمپاني او د اډیټري ټیوب ترمنځ داسې کرو یا د ګرد شکل باندې دلته یو موجودیت پکې دی چې دغه یو ساختمان جوړ کړی دی. ګورئ یعنې دغه هډوکنۍ صفحه یا هډوکنۍ برخه چې کومه د ټینسر ټیمپاني او د اډیټري ټیوب ترمنځ جوړه ده او موجود ده کانالونو ترمنځ، نو دلته یو کرو ساختمان دی یا منحني صفحه ده چې دې ته پروسس کوکلیاریفارمس ورته ویل کېږي. تاسو شکل کې دا ټول مستخیمه پوسټیر وال چې دی د مسټایډ وال په نوم باندې یادېږي چې دا پورته برخه کې یو سوری لري چې هغې ته اډیټس وایي چې د ایپیټیمپانیک ریسس د مسټایډ انټرم سره وصلوي او په لاندې برخه کې یو د دې فورامین ته لاندې برخه کې یو بل پایرامایډ په شکل باندې یو هرم ته ورته یا مخروط ته ورته راوتلې برخه یا پروجیکشن دی یا بارزه ده چې دې ته پایرامایډ وایي. لیټر والونو ته که وګورو دې ته ممبرانس وال هم وایي، د ټیمپانیک ممبران په واسطه باندې ډېره جوړه شوې ځکه لیټر واک لیټر طرف ته واقع لکه د هډوکي د سکیمس پارټ په واسطه باندې دا د لیټرل والې چې دی دا ایکسټرنل ایر د میډل ایر څخه څنګه جدا کوي. میډل وال دې ته لیبرنتاین هم وال هم وایي ځکه وروسته موږ وایو چې دا انر ایر ته لیبرنتاین هم وایي. دا میډل ایر د داخلي غوږ نه جدا کوي او دې کې څو ساختمانونه دي چې پرومونټري ده، فینسټرا ویسټیبولي ده، اوول وینډو، فینسټرا کوکلیا ده، راوند وینډو، ساینس ټیمپاني، پروسس کوکلیاریفارمس. یو څو ساختمانونه په شکل کې پیدا شوي موږ پیدا کړي او نور لا په شکل کې باید ټول نه ښودل کېږي. که دلته وګورئ دا یو مکعب شکل هم په نظر کې ونیو، دا کې موږ یو څه ساختمانونه په نظر کې درته ونیسو. ګورئ روفي چې دی روف ټیګمنټ ټیمپاني دی. روف دا څه شی دی؟ ټیګمنټ ټیمپاني دی. نو دا چې دی چت دی چې کرانیل فوسا میډل کرانیل فوسا دا جدا کوي د دغه څخه د منځني غوږ څخه. نو دا د فلور اوس که وګورو فلوري چې دی دا د انټرنل جګولر وین د دې د سپیریئر بلب د پاسه واقع دی او نرۍ هډوکنۍ پرده یا هډوکنۍ صفحه غوندې ده. بلې د دې انټیریر وال دی چې انټیریر وال ټیمپانیک کیویټي دا وګورئ تاسو که دلته تاسو وګورئ کیراټیډ وال هم ورته ویل کېږي. په دې کې یو ټینسر ټیمپاني ته دا یو اډیټري ټیوب ته یو سوری دی او اډیټري ټیوب ته او یو ټیمپاني ته یعنې دلته وګورئ تاسو فیرینګو ټیمپانیک ټیوب دې ته ویل کېږي اډیټري ټیوب ټینسر ټیمپاني مسلس او په دې کې دلته وګورئ ښه
پوسټیر وال کې به اډیټس دی خپله یو سورې د اډیټس دی دا ډېر مهم دی او پیرامایډ دی لاندې دلته پیرامایډ پروجیکشن ورته وایي پیرامایډل پرومیننس هم ورته وایي همدارنګه د دې په دې پوسټیرر او په دې کوم طرف چې روف دی د دې کې دې منځ کې یو راوتلې برخه د سیمي سرکولر کانال هم ده او د فشیل کانال هم ده چې دا اوس موږ په دغه کې ونه ویلې خو دلته تاسو ته باید په دې باندې پوه شئ د دې په لیټرل وال کې چې دی په لیټرل وال کې دلته یا وحشي جدارم چې ورته ویل کېږي دې کې دې ته ممبرانس وال هم وایي او ټیمپانیک ممبران په واقع چې په دې شکل کې دلته نه ده رسمه کړې خو تاسو یې زده کوئ او دا بل وال چې دی میډیل وال دې کې نو دا پرومونټري ده دا اوول وینډو ده دا راوند وینډو ده دا ساختمان نه دي پکې ځینې پکې په شکل کې نه دي راغلي دې تک چې تاسو ګورئ دا مخته جوړه کړې ده دا هغه Auditory ټیوب دی دا میډل ایئر دی دا ټیګمنټ ټیمپانی دی دا اډیټس سورې دی او دا مسټایډ فورامین دی دوه مین شریانونه یا دوه مین شریانونه دا د دې اروا کې یو د مګزیلري ټیمپانیک برانچ او بل د پوسټیریر اډیکولر آرټري پوسټیریر ټیمپانیک برانچ نور واړه شریان هم ډیر دي posterior tympanic branch, inferior tympanic branch of prelegate canal, corticotympanic branch, internal carotid artery, petrosal branch. That will the main method is the tympanic branch, the maxillary artery, or the posterior auricular artery, posterior tympanic branch. Tasil tawgari anterior tympanic branch, and the civil posterior tympanic branch. They told the venous drainage superior petrosal sinus था और pterygoid plexus इस तरह से वैल्यू ये तस्ले की lymphatic drainage the preauricular और retropharyngeal lymph node था आसा बिचरे यो plexus पोस्ता मान चाहिए तो tympanic plexus हुई चिदा the glossopharyngeal nerve the tympanic branch पोस्ता corticotympanic nerve the superior inferior पोस्ता मान जोड़ भी थी چې دا د سمپاتیک پلکزس نه چې کوم د کراټری شاوخوا دي د هغې شاوخوا نه راغلي دي او یو پلکزس جوړ کړی ټیمپانیک پلکزس او دا منځنی غوږې تعصیب کړی دی د دې وظیفه چې ده د دې وظیفه دا لیمف نوډونه دي او دا اعصاب دی چې د دې د ویګس عصب نه د دې ټیمپانیک نرو راغلی دی دا مهم دی او نور اعصاب هم ورته راغلي دي ټیمپانیک پلکزس یې جوړ کړی دی بیا ورغلی د دې وظیفه صرف دغه ده چې کله دلته غږ ولګېږي ټیمپانیک ممبران باندې دا په دې په واسطه باندې انتقالېږي او دلته نرمېږي او ملایم کېږي دلته وګورئ ما وظیفه کې درته لیکلي دي چې په دې کې د ایکسټرنل ایر نه انټرنل ایر ته د غږ انتقال وظیفه په واک کې لري یعنې د دې ټیمپانیک ممبران نه دلته سټک ته راځي ملیس ته ملیس نه انکس نر سټپس ته سټپس داسې راځي په سکلا ویسټیبیولو کې داسې راځي او په ټیمپاني کې داسې بېرته تاویږي او دلته په راوند وینډو لګي راوند وینډو بیا دې نه وروسته حرکت ته دغه اجرا کېږي ومن الله التوفیق